سلامونه دوستانو زیم شهزاد تاسو ګورئ رباب لرننګ ثوابي ملګرو امید لرم چې ښه به یې خوشحاله به یې الله هم خوشحاله ساته سره زمونږه چې کوم ملګري راځي مطلب زما په شان د رباب شوقیان د زده کړې شوقیان د زده کړې غرضیان نو ټول ملګرو ته ریکویسټ دی چې دا چینل را سره سبسکرایب کړئ او بل آیکن ورسره وغږئ چې تاسو ته ویډیو په ټایم باندې رسي ملګرو زه چې څومره کوشش کوم د زده کړې نو هغه ماته پته را چې زه څومره کوشش کوم خو چونکې مزدوري م کول غواړي نو مزدوري به م کوو خپل کارونه به م درې دپاره نه پرېږدو ځکه چې دا خبره بله زما په ماغو کې چورلیدلی ما دا خبره به زه ټولو ملګرو ته کوم نو ملګرو خپل جابونه به نه پرېږدو جابس چې کوم ملګرو کوم ډیپټای دي هغه به د دې دپاره نه پرېږدو صحیح ده زه خپله تاسو ته ښکاري در ویډیوګانې په دوکان کې کوم نو لومبی به خپل کار کوو د هغې نه بعد چې ټایم میلاویږي نو مونږ به رباب سره شوق ساتو شوق وسره زمونږ اسیم دی خو چونکې درې دپاره به مونږ کار نه پرېږدو صحیح ده خپل کار به مونږ په کار ساتو د هغې نه بعد چې مونږ ته ټایم میلاویږي د هغې نه بعد به مونږ که څه زده کوو لاسه غږو نو هغه به کوو صحیح شوه او چې کوم نوي ملګري راځي چینل ته راسره چینل سبسکرایب کوي او چې کوم ملګرو فرمایشي دي نو زه پکې کوشش کوم چې کومو ملګرو فرمایشي کړي زه به انشاءالله هغه برابروم زه به زما به کوشش شي او دویمه خبرداره چې زه هم ستاسو په شان شاګرد یم او چل زده کوم نو که زما نه مخکې وروستو لا په خبرو کې او لا په رباب غږولو کې مخکې وروستو وي نو استادان هم زما را ویډیوګانې ګوري نور ملګري هم ګوري پوه هم پوهه شته ماشاءالله زمونږ پښتنو کې ډېر پوهه شته نو که زما نه مخکې وروستو پکې رہی نو بې دبي دې ماتي صحیح ده زه صرف خپل کوشش کوم صحیح ده نو نننی فرمایش د سوي زلمی دا یو مرګری کمنټس کړل دی سوي زلمی ورته لیکلي دار سوي زلمی فرمایش دی او لارې دې چرې سوي نه کې لارې خوشاله سره زمونږ ساتي دا هغه فرمایشو نه صبرېږي یاره بې له تا زړه سره څه وکړم نو دا به مونږ وغږو د آزاد بم نه راځي چې دا وګورو موشن کې نسب لري غیر به تاز لس رسو کوم کوم سره زو ډایرکو سلو موشن د سیدا آزاد بم نه دایره دم دی صحیح شو لومبه ټاک پم ګرځي ځنه لورینا دوه ټکونه ورپسې آزاد بم سنگل ټکونه صحیح ده دې کې دوه رالیلو آزاد بم کې مې یو ټک رالی دې پرده کې مې یو ټک رالی دې پرده کې مې یو ټک رالی صحیح ده صحیح شو نصبریږي نصبریږي یا
یا تر دې پورې رالی صحیح ده نه صبرېږي پوه شې دې پرده خو یو ټاکوالی بیا به په دې ودرېږي دو ټکونه دې کې یو ټک بیا دې پرده کې یو ټک بیا دې پرده کې یو ټک بیا ورپسې دې منس پرده کې یو ټک بیا په دې به ودرېږي اوس په دې په دې به ودرېږي نصبریږي یا ربی لتا دا دا شو بیا به یو پیره بیا وغږو دا وشو اوس پر دې نه باچر دی سرنامې کوم بل هی سره اوس په هغه غږو دا ټکونه چې پکې مرګور راځي نو دا په وینا کې نشته خدا خالی ځای رهن دا به دې سره دا په هنګ کې به برابر راځي مطلب په دې د ختمي خو دوباره ته چې جوړې بیا به دا اخلي صحیح ده مطلب دا داسې غواما دا خو د دې نه پاتو بیا په کار پیسې چې پیسې شروع شي نشي په دوباره وای بیا په داسې راځي دا داسې راځي صحیح ده چې په دوباره دا دوه ټکونه پکې اخلي دوباره به سرنامې ته بیا جوړیږي صحیح ده دا اوس هغه دوی مې سره زړه سره س وکړم زړه دې پرده کې یو ټاکو دې کې یو ټاکو بیا واپس په دې کې یو ټاکو صحیح شو دلتا یو ټک بیا واپس دلتا یو ټک بیا آزاد بندري زړه سره س وکړم نو صبرې دې یار بیلتا اوس په پسې رای اوس ته مستا کوسی لبیا اوس په آزاد بم نه یو ټک بل والو بیا به آزاد زیل کې درې ټکونه دا پرده وو سیفه رایوستا مستا کو سیلا بیا رایوستا مستا کو سیلا بیا آزاد بم کی اوٹا کو آزاد زیل کی دریٹا کا بیا دی پردہ کے مطلب کچا بورتا ہوگو لا بورا تیور ہوگو یا وستا مستا کو سی دا آزاد بم کې دا پرده صحیح ده لا بیا ستا کو سی لا بیا ستا کو سی لا بیا رای وستا مستا کو سی لا بیا زلو سارا سو کرم دا آخر ٹکونی شردی نمار کی مرتب ہوئی زلو سارا سو کرم سخی دیا ربی لتا زلو سارا سو داوا سرنامه صحیح شو اوس پر دې پیست بلا دې شو پیسونه پکې سبلا شي لګي دا استادانو د مرګور خپل خو هر چکم پکې غول شي صحیح ده مونږ په ما شي پکې مونږ مینا کم اوغه غوا وو سوغه غو آزاد بم کې ټاکو آزاد دا دی پړه کې بندو آزاد زی په
పది పోదురు పదికి సల్యూట్ అక్కడ వాళ్ళు بیا با پس بند زیل ترشو بلیزا یو دو دی سلور پا دی پرده کم سلورو بیا دی پردی ترالو ندی که بیام اخیره که سلور رال مطلب سی اوس پا دی پرده دی که بیا پیزو صحیح ده بیا به سلو موشن کی دا آغا پیزو اوز پیس لگتیز کم اوز دادی کڑا پا دشوا دادی کڑا دی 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 کتو بی دخ کلو کلو یارا نو نکم لارا نا دی دی کتو بی دخ کلو کلو یارا نو نکم دا کڑا دا اوز لو سلو موشن تامنگ دا ورسی دی بار رای که دو تاکونه بنده ازاد بم یو دا سنگل سنگل تاکونه نیسه ایده دیکی صرف دوری دیری کتو بی دیری کتو بی دخولو خو صحیح شو دیری کتو بی دخولو خولو یارا دا بسلو موشن دکو دا ٹکونا با مرکو رو شمارو سای دیش دا سو رازی سلو ٹکونا سای دا دی کی یو ٹکو ازاد بم کی یو ٹک دی منس پردہ کی یو ٹکو بیا دی کی سلو سای دا دی کی بیا یو ٹکو دی کی سلو والی یو بیا با دیتا واپس ورشو دیگی جیو ٹکوالو ازاد بمبانی با ادری ہو سایی دا مطلب دیری دیری کو دیری کو یوائی سرشوا دا کالی سایی دا دیکھ اس خالی زیرے مطلب دیری کتو بید خلو خلو یارا نور لارا لا دا باکی خالی زیر تردی پڑتا ہے دیری کتو بید خلو خلو یارا دیکھو بیا سلور والو یو دو دری سلو بیری کتو بی ازازیلو بیری کتو بی دو خولو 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 بیری کتو بی دو دیکھ سلو ٹکونا ازازیل کی دو ٹکونا بیا اور پسی دارخا بیری کتو بی دو خولو خولو یارانو نکم مو
ملګرو دا وو نننی ټاپک زمونږ او امید لرم چې خوشحاله شوي به یو او چې کوم ملګرو فرمایشي پاتې دي هغه برابرېږي اوس مالې راکوي اجازه ته د الله پامان.